پګوري نور شاه امرګله بيبي وفات شوه دا هغه لپاره موږ ناستو ملګرو دعاګانې هم وکړي او دا غري ویلې شوې سندره دا قلندر محمد صاحب کلام نو په ډېر په لور وایي دا نو ما چې ملګرو سره دا امرګله بيبي دا خوب ویلې شوې کلام وړاندې کوي او هغه سره شوه سلگوش وقت پکر لنا